الحمد لله كفى الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ګرانو محترم ورونو، ما مخکې یو دوه ویډیو جوړې کړې وې د جادو دې باره کې، خو بعضې ورونو بار بار میسیجونو د وجې نه لږ تنګ هم شو چې مونږ دا طریقه راوښیو. اگر چې ما هغه کې ښودلې وه، خو دې کې به زه لږ مفصل طریقه ښیمه. دې سره څنګه به زه به هغه خبرې دوباره تکرار کړم چې چا باندې جنات دي، چا باندې جادو شوی، د هغه څه علامات دي. هغه علاماتو نه بعد بیا د جادو قسمونه چې څو قسمه دا جادو کېږي، بیا به زه تاسو سره طریقه انشاءالله در وښیم. دا ویډیو اورې، خو دې ویډیو کې به شرط دای دا علاج دپاره شرط دا دی چې تاسو ته به الله شفا ده، الله په فضل سره درکړي، روغ جوړ به شي. خو پنځه شپږ شي نه الله مانی عقیده، شرکي عقیده نه، باباګانو نه، دا عقیده دي چې ګنده شي نه، دا ته شفا نه درکولی، قبرونو زیارتونه نه، ګناهونو نه ځان ساتل، کارونو سره هر کار سره بسم الله ویل او شرعي اذکار او خیال ساتل، الله په فضل سره روغ جوړ بشي. خو که شرک نه، که شرک غاړه کې تعویذونه پراته دي او وایي چې ما جناتو علاج دې زما وشي، نه کېږي دا جادو علاج دې وشي، نه کېږي نه. یو الله باندې به باوري، هغه رب چې د دنیا او د جهان مالک دی، هغه رب چې دغه پیریانې پیدا کړي دي، د هغه په کلام په ذریعه به دا داسې ختم شي چې مثال به نه. خو چې تا دغه شی باندې عمل وکړو چې شرکیاتو بدعاتو او د خرافات نه ځان وساتي. زما ګرانو محترم ورونو، چې په چا باندې جناتي دغه په خوب او ویښه یو څو علاماتي، اکثره خلک چې دي ګنده ډاکټران خلک یې لوټ کړو، دا علامات اکثره د پیریانو دي. ما له شل کسه لیدلي دي چې دغه علامات پکې ډاکټر دا دړې دړې ګولې ورکوي چې لکه دا ستا مغزو کې دلته فرق دی او دا فرق دی، هغه مینده شینې چې دم شي روغ جوړ شي، اشینې دې ختم شي. نو دغه ډاکټرانو نه ځان وساتي، خاص طور د عصبي ډاکټرانو نه، دوی خلک لوټ کړو. زه درته ګرنټي درکوم چې په سلو کې 99% خلکو همدغه جناتو دا مرض دی، دا خلک دا ګولۍ دي 5 کاله به استعمال ستا د عصابو مرض دی. دا جنات داسې یو شی دی چې عصابي مرض سره یو شی مثال هېڅ پرې سړی پوهېږي نه. او دا ډاکټران چې دي دین مطالعه خو نه لري، بس دوی فکر کوي چې همدا دماغ کې څه مسله ده. نو د دې عصابي ډاکټرانو نه به هم ځان ساتي. شرعي دم، دم به هم په هغه کس کې چې شرعي دم در باندې وکړي، قرآن در باندې ووایي، داسې نه چې دړې تعویذ در کړي ما تعویذ اثر نه کوي، او ته چې فلاني بابا ته لاړ شي دا اثرونه بیا نه کوي، یا غیر کم، یا بدوح بدوح دمونه شروع کړي او هغه در باندې ووایي، نه قرآن. نو په چا باندې چې جناتي، هغه به په خوب کې دا علامات دي. یو په خوب کې د خوب یرې خوبونه لیدل، یری خوب لیدل، مثال خلق در پسی منډي وهي قتل کوي دي، د جگزینه ترا غورځيږي، د علامت دی. بل خوب کې سپیان ماران لړمان لیدل، د بل عمل علامت دی. په خوب کې، په خوب کې د جگزینه غورځیدل، جگزینه غورځیدل دا د بل علامت دی. په خوب کې جگ او ټیټ خلق لیدل، د بل علامت دی. په خوب کې ډیر بې اندازې سره خندل، بې اندازې سره ژړل، د بل علامات دی. د پیریانو غاښونه کرچول په خوب کې، نو دا علامات چې دا د شپې خوب نه ورتلل، کوشش کوي چې ویده شي او خوب نه ورځي، نه آرامه خوبي، سست کاهله شانتي، نو دا علامات د خوب دي. په ویښه باندې دا علامې دي چې په سر به درد دي، سر به درد دي. مثال بعضې وخت کې سر درد دي، غوږ خوږیږي، بل ځای خوږیږي، نه نو ټول بدن جوړ دی خو په سر یې درد دی، دا علامه د پیریانو دي. زما ورنو بله چې په ډاکټرانو باندې ګرځي، ډاکټر دوی ته روغ جوړي، خو دا یا په یو ځای کې درد دي، بل ځای کې درد دي، زړه تنګ سیا، دا وایي چې زه خو مړ کېږم او ډاکټر دوی چې جوړي. د مازیګر په وخت کې زړه ډېر تنګیږي، مازیګر وخت کې قرآن او دین خبرې چې اوړي، هغه ته زړه ډېر تنګیږي، سستي او کاهلي پکې، ډېر ځان سست ګڼي، شته کار زړه نه کېدل. دا علامات د جناتو دي زما ورنو. دې سره څنګه بیا جادو بعضې خلک کوي چې همدا علامات په هغوی کې مي. بعضې خلک سحر او تفریق کوي، مور راواخلي په زوی باندې جادو وکړي چې د انګور نه جدا شي، یا د انګور معنی وکړي چې زړه یې تور شي د خاوند نه، دا زوی ما طرف ته متوجه شي، سحر او تفریق دې ته وایي. بعضې وخت کې تاسو وګورئ چې یو کس تا نه اټومیټیکلي نفرت پیدا شو، نو دې علاج دې وکړي. دا اکثر د نفرت، دا د سحر او تفریق د وجې نه جادو پی شوی. خزی نه د خاون یو دم زړه تور شو، خاون د خزی نه تور شو، زوی د پلار نه تور شو، دې ته سیر تفریق وایي. خزی به خاون نو کې چې پلار او دوی نه زړه تور شي، کله
خواخي په انګور باندې او کې چې خاون نه تر شنو مختلف طریقې سره بعضي وخت سهل سهر المرضي بعضي خل جادو در باندې او کې ته مریض همیشه یو زه دي خوږي سر دي خوږي بل زه دي خوږي همیشه مریض ته او د مریضتیا علاج دی معلوم نه چې دا څه وجه ده دا دا می بل بعضي وخت بعضي خل کوجدنو د وادنه باندې په سهر کوي څوک چې راشي خلکو ته دا کور داسې معرفي کړي چې دوی ولاد څه دي بس زړه دي تور شي یا ښځه ورته بد شکله معرفي کړي چې کومې جنکو کوژنې نه کېږي ودونه نه کېږي بعضې وخت کې دا کار شوی سحر شوی بعضې وخت کې د بعضې خلکو بچیان چې نه کېږي جادوی پې کړی څه پې خوړړی یا سحر بیا مختلفو طریقو سره کېږي که چېرته وخت و عوام تاسو ته انشاءالله وایم څه پې کړی ماشومان نه کېږي کلونو کل په ډاکټر ګرځي ډاکټر دوی ته روغ جوړي خو دا ماشومان نه کېږي بعضې وخت کې شیطان داسې کوي چا سحر پیشوی دا کله چې سړی کورواله کوي هغه وخت کې د انزال تیزو شي یا د زنانه په رحم کې شیطان ناست وي کله چې نطفه هلته ورځي هغې وخي نه پرېږدي چې هغه جوړ شي ماشوم ته پیدا شي کله چې حمل ښه ونیسي هغه غورځي ټول له شیطان د سحر د وجې نه وي دا څو د جادو دغه وي د دې علاج به څنګه کوي په قرآن په ذریعه باندې قرآن کې بهترین علاج پروت دی دا چل بوګي د قرآني آیتونه دي ما خو مخکې ویډیو کې نه و خودلی دې کې به انشاءالله نمبر ترتیب وارزه وایم چې دا آیتونه دي دا ووایي اول خو به دا څوک چې دمه چې دا به اودس وکړي اودس به وکړي الله نه دعا وغواړه څوک چې دمه چې خو ما ورته ویل دا دم چې شرکي عقیده نه بدعات نه کوي د هر چا په خوله معنی نه ګناهګار دي ته خو چې شرکي او شرک او بدعات نه کوي الله دې خولې کې برکت واچي سورې فاتحه نه به شروع شي سورې فاتحه به ووایي اغه نه بعد به سورې بقره اول او پنځم اول نه ونیسه تر پنځم آیاته پورې وای بیا به د سورې بقره یو سل دوه آیات وای دا آیت به درې څلور ځلې تکرار کړي یو سل دوه آیات درې څلور ځلې ځکه جنات اکثره په دې معنی حاضریږي بیا د سورې بقره یو سل درې شپېته نه یو سل څلور شپېته آیاته پورې بیا د سورې بقره دوه سوه پنځه پنځوس آیت چې آیت الکرسی دا به ووایي بیا سورې بقره دوه سوه پنځه اتیا او شپږ اتیا آیات به ووایي چې اخرني دوه آیتونه دي بیا سورة آل عمران دا اتلس نه ونیسه نولسم آیاته پورې اتلسم او نولسم بیا د سورة عراف څلور پنځوس نه ونیسه شپږ پنځوس پورې بیا د سورة آیت یو سل اوولس آیت نه ونیسه یو سل دوه ویشت پورې دا آیت به ډېر تکرار کړي دې باندې اکثره د سحر خاتمه هم کېږي او جنات هم په دې باندې حاضریږي دې سره سورة یونس د یو اتیا نه ونیسه دوه آیت پورې دې باندې هم سحر ختمیږي او جنات حاضریږي دې تکرار به هم کړي سورة طه نه شپېته آیت دا به هم تکرار ډېر کړي درې څلور ځلې تکرار کوه سورة عراف تکرار دېرش ځلې چې وکړي دا تجربتن خبره ده دا کوم شرعي دانې تجربې د وجې نه دا ثابته شوې مونږ لیدلې خپله سورة مؤمنون یو سل پنځه څلوېښت آیت نه پنځلس آیت نه ونیسه یو سل اته څلوېښت آیته پورې سورة صافات یو سل لس نه یو آیت نه ونیسه لسم آیته پورې سورة احقاف نهه ویشت آیت نه ونیسه دوه دېرش آیته پورې سورة رحمن درې دېرش نه ونیسه شپږ دېرش آیته پورې سورة حشر یو ویشت نه ونیسه څلېرش آیته پورې سورة جن د اول آیت نه ونیسه تر نهم آیته پورې او اخرني درې قل سورتونه قل هو الله احد قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق من شر النفاثات في العقد دا آيات بدير زياد تكراره من شر النفاثات في العقد من شر النفاثات في العقد دي سر دي سهر خاتمكي دا آياتونا بترتيبوار وي سورة فاتحينة شروش بقرية تو دا بترتيبوار وي دي مريش تبا دغل تلاس كي دي كشير تا سري كنا یا محرمه خدای دلته ورته لاس کیدی دا جنات اکثره په دماغو کې اثر کوي دلته چې لاس کیدی هغه نیول کیږي د دماغ ورګونو کې هغه ته ډیر زور ورزنی نیول کیږي دا دم بشرو کی دی غوک سره ته نږدې او ترتیل سره خستا ایت سره چې یو ور دی ویل کیدې چې په یو ور کې پیره حاضر شي چې حاضر شي نو پښتنه به ته وکړي چې ولې راغلی خپل راغلی که جنات و حاضر کړی ساحر را لېږلی جادوګر را لېږلی هغه به ورته وایي چې خپل راغلی یم کنه یا ساحر را لېږلی یم نو که مسلمانو ورته وایي چې نوم دې څه دی نوم به درته ووایي بیا ته پوښتنه وکړه چې دین دې څه دی اسلام څوک اساس دی یو دوه درې ورته وایي د بدن نه ووځه ښایسته طریقې سره الله یره ورکړه چې ګوره آخرت ورځ ده قیامت ورځ ده الله ته به مخ کېږي که دا ومنله او راووته روزي اکثره بس صحیح ده که نه راووته بس دم که دا دم معنی نور دا نه کوه دا کوم وخت کې چې به جن حاضر شي دا مریض چې څوک دی جن چې پرې حاضر وي دې وخت کې دغه ولو کې او په دغه لاسونو دغه ځایو کې وښه د زوره زوره وښه دې معنی جن ته تکلیف رسېږي او دا وځي که کافر و دعوت ورکړه که جن کافر ورته وایي چې اسلام قبول کوه ښې طریقې سره
ته و چې روزه مازه د بدن نو خلی ما روزه سپګمو معنی ګوتو باندې روزه اغه روزي په دې ځای باندې نو د دې روزي مې چې کله دا خبره وکړه مکالمه دې وکړه یو سطل بتا ډک کړي دې وبونه وبونه به سطل ډک کړي د بیرې و پانی بر واخلي و پانی او دا به دوه تیږو منځ کې دې ټکولي مخکې نه دې سطل کې به یې واچوي کله چې دم پوره کړه دا کس به هم په دم کې دا اوبه به هم په دم کې دا اوبه دې چې دم کې دا کس به دې نه لږ څه جدا کړي هغه به سکي او د نورو باندې به غسل وکړي غسل چې به وکړي نو الله په فضل سره دا شینه بالکل ختمیږي دغې طریقې سره خدا که واقعا څوک هم نسي وکړي که یو وارې دې سره ښه نه شو دوباره دا دم تکرار کړه بیا یو څو ځلي نو الله فضل سره دې سره بالکل جوړېږي د جناتو دپاره دا داسې دی لکه ایټم بم ایټم بم چې په چا باندې راغورځېږي داسې به جوړ شي نو الله دې غرونو ته شفا ورکړي چې څوک په دې مرضونو کې اخته دي او الله دې روغ جوړ کړي که د بیرو پاڼې چا ته نه میلاوېږي همداسې دې سطل کې اوبه راواخلي بالټي کې بس هغه دې دم کړي دې سره سره د حفاظت دپاره که چاته اجوا خرما میلاوېږي کجور میلاوېږي هغه دې ودانې سار خوري یا څو سهار دی وخوري دې سره حجامه ورته وایي وینه وخلل کېږي یو رقم ماشین دی حجامه هغه من هغه دې وکړي نو دې ټولو سره به د الله دې ته داسې ښایسته شفا ورکړي چې روغ جوړ به شي امید لرم چې دا خبره ورسته یاد ساتئ چې دا جنات خلکو کې څه وخت داخلېږي یو خو سحر طریقه ده خو داخلېږي څنګه کوم حالاتو کې هسې نه شي داخلېږي چې هر وخت انسان کې داخل شي څلورو حالاتو کې یو کس چې ډېر خفګان وکړي خفګان چې وکړي زنانه دا ډېر کې هغو کې داخلېږي یو چې یو کس ډېر په قهر شي غوسه کړي موږ ته ځکه شریعت و چې اعوذ بالله وایي یا چې یو کس ډېر په غفلت کړي